کوم قدرمن نن یو ډېر خوشګوار پروګرام دا د ځویکا جامعۃ سین القرآن شه چې میرز ضلع بنو ته دی 64 حافظون علما کرام او په دشه میرزو خوایندې چې کې مې دی اغا شل عالم شول نو دا تقریبا نن ډېر خوشګوار تقریبا دا ځویکا په بنو جیل مارکیټ شه جامعۃ سین القرآن دی طرف نه منعقد شو دا چې د مارکیټ ملګریا قربانی وسره کړی او ټول مارکیټ نن شټر ډاون دا ځویکا وې دی یو تقریبا کېږي دغه مدرسې ته کومې جوړې هر سال تقریبا 15 سال نه دا سلسله سٹارټ تو چې 60 70 حافظون علما کرام د مدرسې امیش کوم ته ار کول په تو فاش ور کوي کوي ډېر خوند ستر باندې جنانا نن خاتم شوه بخاري جنانا نن خاتم شوه بخاري جنانا محمد هو نصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد الحمد لله دانند جامع تحسين القران بنزل سما سلنا جلسه دستر بندي وختم بخاري وشو الحمد لله بدخ تقريب شه لاس علمون نو قريون وولس حفظون ووكاس مفتيون والحمد لله دي دغه مدرسه شعب مدرسه البنات دي ايغنا 21 فضلات يعني 64 الحمد لله نن قومتا دغه جامع تحسین القران نا الحمدلله دا تشکیل سل د قران او د حدیث خدمت ته پورا الله رب العزت تا دغه سمرا فضلا دی دا د الله د دین لو خدمون جوړو فرمای او چې سمرا ملګری په دې جلسه شه شرکت او د مشترا علما کرام شیوخ حضرات دا رنگ نت خونون حضرات د میډیا حضرات چې سمرا ملګری رغلی میډ د ایغا د زړه تعالی شکر گزاري او خصوصا د جیل مارکیټ ملګری چې دې د کیمه قرباني پېښ کړی یا د غرنګ کیمه ملګری د دغه علمانه اکرام او کو د دغه عزت او احترام یو کو الله رب العزت ته دې د صدقات قبول یو فرمای او چې کیم مشکل دی کیم پریشانی دی الله رب العزت ته د دغه مبارک خلک په خاطر به نظر نه پزر اغا ټول مشکلات او اغا پریشانی ختم و فرمای الحمدلله جامع تحسین القران دا تقریبا 15 سال نه دا نظام لګیا دا په دوه شه سیکنډ ټایم په دوام ټایم شیدای یو عجیبان یو نظام دا چې ټول مدرسې کوم دي اپا اول ټیم چې جامع تحسین القرآن امتیازی شان دغه دا چې دوام ټیم چې میرا د هغه خلک د پوره چې هغه مصروف وي هغه کاروباري خلک وي هغه سټوډنټون وي هغه ملزمین وي هغه د پوره میر په دغه شی د درس نظامی د وفاق المدارس العربیه په ترتیب باندې شریک کړه دا والحمدلله دا تقریبا شپږم جماعت د دور حدیث فریق شو ودا الحمدلله کامیابی سره دا نظام لګیا دا په دې شه الحمدلله د جامع تحسین القرآن 35 اساتذه کرام د حفظ ابتدائی شعبہ د قیدیدو بیا نظراتو بیا حفظ دا مقیم طلبون یا دی غیر مقیم طلبون دغه رنگ شعبہ تجوید دو سیکنڈ ٹیم چا اول ٹیم شه مصروف طلبای اغه دا سیکنڈ ٹیم شه الحمدللہ په دوی کول شه مکمل تجوید روایت حفظ پڑھو کیږي او پارٹ شه شه الحمدللہ درس نظامی و ان شاء الله نوې کول د پر عزم می داغه شدید پر ان شاء الله تخصصی شریکو الله دا مشت دغه عزم شه کم بیا نصیب کو و مدرسې د پر امیر یو اهم مطالبه د ټوله عوامه نه داغه دو چې میر زوی ډېر وړی کده جامع تحسین القرآن هر سړی ویلیدلی و دا تقریبا 25 طلبه ډېر په تکلیف سره لګیای میر یو کوشش شری کړه مدرسې د پوره زوی وخستلی د پوره د غازی د سیټي سره مې نږدې زوی کتله تقریبا دوه کرنله ځای د 6 کروڑ کې ماتې ده فی مرله 15 لک روپۍ رسي نو هر یو ملګري نه
کچاده د وو وس وی د وو کو کچاته الله پاک او سات ور کړای دا کوشش کو جسرنګ نن دا مجلس جوړه ان شاء الله الله به دا وخت ورولې چې دا زی الله جميع تفسیر قران ته ور کای وی وو د دین لویا په دغه شی منبا جوړی نو دغه شاخ خپل ملګری هر یو نه د چې سې کې اور وی چین دوی تار سه میر دی غنه دا مطالبه دو چې دی په جامع تفسیر قران د نوې زی شی مش سره پیرا پیرا حساب خلی دغه د پر امیر مهنا فاند سلسله شې کړي دا خلکو جاوي چې زو مهنا فاند ته جمع کاو د غیرنګ چاته الله دا غاسه وس ور کړای کوشش مې انشاء الله دا جاری کړه دا الله دې ټوله خلک دې اخلاص د محبت خپل دربار شه قبول فرمایي جزاک الله شو بخاري جانا نل خاتم شو
دا شیر پاواز دریر گران او محترم رور مولانا حافظ رحمان کاشف او محترم رور جناب ماهر ماستر شنز رحمان آصف شاعر دے دیر محترم حافظ سوری ریکارڈنگ نیو کاشف سٹوڈیو بنو والسلام کبھی دیر خواند ستر بندی جنانا نن خاتم شو بخاری جنانا نن خاتم شو بخاری جنانا
خاتم شو بخاري جنانا من خاتم شو بخاري جنانا خدایا لبا دستر کو سات مودا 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 حافظ سوری دا شیر پاواز دریر گران او محترم رور مولانا حافظ رحمان کاشیخ او محترم رور جناب ماهر ماستر شنز رحمان آصف شاعر دے دیر محترم حافظ سوری ریکارڈنگ نیو کاشف سٹوڈیو بنو والسلام کبھی دیر خواندستر بندی جنانا نن خاتم شو بخاری جنانا نن خاتم شو بخاری جنانا وگو خادیس دا